ده الاستقبال اللي خد استقبلنا بعيدا زبون في الدور مرجله. السلام علیکم ګران کوتونکو څنګه تاسو خو ګران کوتونکو دا ټیم کې مونږ راغلی وو تیمارګری ته تیمارګری کې د کمانډو کوم کلب د داغي اوپننګ دی مونږ سره راغلی دی چیتابای ورسره ورسره ټیلر او سناولا شویب شیب خلاړلو څنګه چل دی الکه ورزوب د خیره سره کمانډو ته او د خیره ور روان یو د ماسکونه مې څنګه لګولې دي ماسکونه مې دره پاره لګولې ټیلر وې یار اسنه وې سو ګم افغان کې وې نن سوال په مو په ګټلې داګانو تسبو خنوا تش په منځونو داګانو تسبو خنوا بس مسلمانی دروجو تراو خنوا دوازه رشیشی په شانترو نه غواړي دوازه رشیشی په شانترو نه غواړي جمعه تقواسه په پلو راتلو خنلا